بسم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر سټوډنټس نن موږ فوټوشاپ کې داسې یو ډیزاین جوړو کوم کې چې زموږ سره د فرنیچر هاوس لپاره یو ډیزاین جوړو. نو په فوټوشاپ کې موږ اکارډینګ ټو کسټمر ریکوایرمنټس یو نوی فایل اوپن کو چې هغه څومره سایز دی، مثلا 5 فوټ لپاره موږ 60 انچ 12.60 او 36 انچ موږ سلیکټ کو. هغه ویډث او هایټ موږ سلیکټ کو، ریزولوشن هم سیټ کو او ټرانسپیرنٹ بیک گراوند سلیکټ کو، دم اوکے کو. د دې نه بیا موږ کلر سلیکټ کو، ډارک بلو کلر موږ سلیکټ کو او پینټ بکټ ټول په تر باندې دی کې موږ ډراپ کو. هغه نه پس به موږ الیپټیکل ټول والو د دې په تر باندې موږ سلیکشن داسې والو او سلیکټ مینو کې انورس سلیکشن به موږ والو. په نیو لیر باندې موږ کلر به موږ سلیکټ کو ریډ او دا موږ دې کې ډراپ کو پینټ بکټ ټول په تر باندې کنټرول ډي. دا غینه پس موږ کنټرول جے سره دا لیر ډوپلیکیټ کو او په هغه کې موږ وایټ کلر سلیکټ کو. یلو کلر به موږ سلیکټ کو او دې کې به موږ ډراپ کو پینټ بکټ ټول په تر باندې کنټرول ډي او کنټرول ټي سره به د دې موږ بلکې کنټرول بریکټ کی سره به دا موږ باټم ته بوزو، کنټرول ټي سره به دا موږ بهر ته وباسو. یو سټریپ سټایل کې به دا موږ سره داسې راشي. دوړه لیر به موږ سلیکټ کو او کنټرول جی سره به دا موږ ګروپ کو، کنټرول ټي سره موږ دا مزید ایڈجسټمنټ وکړو او بیا انټر. هغه نه پس چې کومه ډیټا ده موږ سره د کسٹمر هغه به موږ د ان پیج کې لیکلې ده، کورلډرا ته به دا موږ یوسو. کورلډرا کې به دا موږ ای پی ایس پام کې سیو کو، کنټرول سی او کنټرول وی ته پیسټ شول. دا غینه پس موږ سره چې کوم هډینګز دي مثلا نیم دا موږ کنټرول یو به کو دا لاول ان ګروپ. هغه نه پس کومه ډیټا چې موږ ایکسپورټ کوو نو کنټرول ای موږ به دا فارمیټ سلیکټ کو او په خپل فولډر کې به یې سیو کو. هغه نه پس موږ فولډر اوپن کو او فایل به موږ فوټوشاپ ته ډریګ کو. دلته نه موږ کلر اورلای وایټ کلر به موږ سلیکټ کو بیا مزید چې کومه ډیټا ده هغه به موږ دلته نه ایکسپورټ کو، کنټرول ای او فوټوشاپ ته به یې ډریګ کو. موږ دې موږ ایڈجسټمنټ ډیزاین په لحاظ سره به د دې موږ ایڈجسټمنټ وکړو. د هغې نه پس په دې له موږ کلر اورلی نه به موږ د دې کلر سلیکټ کو، مثلا یلو کلر موږ سلیکټ کو. دې دپاره پکچر موږ اوپن کوو په مثلا دا زموږ سره پکچر دی، کوم پکچر چې موږ اوپن کوو هغه به فوټوشاپ ته ډریګ کو او د کې به یې اوپن کو. بیا به د مارکیو سلیکشن ټول په تر باندې موږ د دې پکچر کټینګ وکړو. مثلا دا ایریا موږ سره پریدو دا موږ کنټرول سی کنټرول وی پیسټ وکړو دا موږ او باقي پکچر به موږ ډیلیټ کو. میجیک وین ټول په تر باندې بعد ایکسترا ایریا د دې نه موږ ډیلیټ کو.
او کنټرول ټي سره به دا مونږه ایڈجسټ کو رائټ کلیک فلپ هوریزونټل دا مونږه په دې طریقه سره ایڈجسټ کو هغې نه پس چې کومه نوره ایکسټرا ډیټا ده مثلا دې ځای نه مونږه د دې ایډرس سلیکټ کو ایډرس مونږه کنټرول ای سره ایکسپورټ کو او فوټوشاپ کې مونږه ډریګ کو دله مونږه کلر اورلی سره وایټ کلر سلیکټ کو د هغې نه پس دا به مونږه رایټ کلیک رسټرایز لیر او د دې به مونږه دا ایریا سلیکټ کو او کټ کاپی به یې کو کنټرول سی او کنټرول وی سره یا کنټرول شفټ او جے سره به دا مونږه کټ کو او پیسټ بشي دا په بل لیر باندې دا بیل شلو او دا بر لیر موږ سره بیل شلو دا مونږه کنټرول ټي او دا مونږه ایڈجسټ کو د یو ځای باندې به د دې مونږه سایز ایڈجسټ کو لاندې چې کوم مونږ سره لیر دی هغه به مونږه کنټرول ټي او د هغې به مونږه ایڈجسټمنټ وکړو کوم چې دا زموږ سره پکچر دی د دې مونږه اوټر ګلو سلیکټ کو بینډینګ آپشن کې د دې مونږه اوټر ګلو دلته نه به مونږه د دې سایز سیوا کو او دا یو به هم سیوا کو دا به لږ واضح راشي افیکټ تاسو لیدلی شئ مزید نور چې څومره آیټمز دي هغه دغه شانه مونږه د کوروډرانا کټ کاپی کولی شو دلته مونږه پیسټ کولی شو دې کې چې البته کوم آیټمز دي د سرکل په صورت کې هغه مونږ د الیپټیکل سلیکشن واخیستو داسې یو دایره په صورت کې مونږه او دلته نه د هغې مونږه دا کلر به مونږه وایټ سلیکټ کو او چې کوم پیل کلر دی د پیل کلر دپاره مونږه دې کې کلر ورلی نه مونږه دا ګریډینټ ورلی په ترو باندې بدل دي کې مونږه دې کې کلر ډراپ کو دا آیټم مونږ سره رالی اوس دا مزید نور چې مونږه څومره د دې نه کاپیانې الو الټ او مزید نور به د دې نه مونږه څومره کاپیانې اخیستلی شو دا شان فرض که د پروپرایټر دپاره مونږه یو کاپي دلته بله الو دې کې دا مونږه کاپي ترې واخیستله او کنټرول ټي سره د دې مونږه ایډجسټمنټ وکړو دې کې مونږه پروپرایټر لفظ کاپي کوو کنټرول ای او دا به مونږه فوټوشاپ کې اوپن کو او دلته نه به مونږه د دې افیکټ کلر اورلی په درو باندې وایټ کلر سلیکټ کو نن چونکې ویډیو په لیمیټډ ټایم کې دغه کېږي دغه 10 منټس پورې سیو کېږي د وجه نه باقي کانټینټس مونږ پرېږدو نو نور کانټینټس مونږ په دې طریقه باندې د فوټوشاپ نه دې ته ډریګ اینډ ډراپ کولی شو الله حافظ